کراچی کې اسماعیل خان اکاخیل په نوم یو ځوان د پولیسو په ډزو وجلې شوی دی. د مارچ په 14مه مازدیګر پولیسو دعوه کړې وه چې د ښار په سوراب ګوټ سیمه کې په مخامخ انخته کې یو وسلوال وجلې دی. وروستو د پولیسو مشرانو دغه مقابله مشکوکه وبلله. د وجلې شوي 30 کلن اسماعیل اکاخیل پلار وایي چې زوی د جامو په یو فکټری کې کار کولو او له کاره کور ته واپس روان و چې لاره کې پولیسو پرې ډزې وکړي. زه په دکان کې ناست وم، ماته ټلیفون راغی چې یاره دغسې زوی د چا ویستلی دی، پولیسان ویستلی ته راسه. نو زه راغلم دې هسپتال ته، هسپتال ته چې راغلم نو د ما زوی پاک رسېدلی و. نو زه دا غوښتنه غواړم د ټولو پښتنو نه چې بای ماته د انصاف ملاو شي او دا قاتلان دې زر ته زره خپلې سزا ته ورسیږي. نور زه غریب سړی یم، ما نوره وسه کې چی نشته. زه د پښتنو نه دا مدد غواړم، د پښتنو نه دا خواړی غواړم چې بای زما سره دې مدد وکړي، زما قاتلان دې خپل په دار وخیزي وروره، ده ته دې سخته نه سخته سزا ورکړي. د ما سره دې بچی، ما تقریبا 2 کاله کېږي ده ته واده کړی، څلور بچیانې دي. او زما خپل دسې مشر زوی مې هم دغه و، او زما یو وړکی زوی دی چې هغه ته مې نوې کوزده کړې ده، هغه را سره په دکان کې دی. نو ده ما ده څلور بچیان دي، ما دې دا مړ شي د شهید سوی چې دی دې څلور بچیان دي وروره. زما خپله څلور کور کې مې څلور 15 چې کوم دا نوڼې دي. نو زما کور را تباه و برباد که، الله پاک دې دوی ته خپله سزا ورکړي. پی ټی ایم بیا د مارچ په 14مه د شپې ناوخته د اسماعیل اکاخیل د وجنې پر ضد احتجاج وکړو. کور ته را روان دی، دی د شا د خوا په فایرنګ باندې کوي، بیا پر سر باندې ولي، او بیا دلته په هسپتال کې زموږ د پی ټی ایم کارکنان راځي، بیا دلته رینجرز و پولیس و دوی ته دکې ورکوي، و دوی ته شکنځل کوي، د دوی سره د کم پیل کوي چې تاسو دلته احتجاج مه کوئ، موږ اخري کې حیران یو چې اوس ولاړ چیرې سو. د ختیځې ضلع ایس ایس پی قمر رضا جسکانی مچال لیډیو ته وویل چې پیښه کې ککړو پولیسو پر ضد مقدمه درج کړې. په پیښه کې ککړ د پولیسو یو سپایي توصیف الرحمن او یو د ډی ایس پی ډرور عبدالعلی نیولی هم دي. د پیښې رڼې پلټنې یې پیل کړي دي، او هر څوک چې پکې تورن وي د قانون سره سم به ورته سزا ورکول کیږي.